ملګری ها اسلام علیکم چرغه وخت ستریږي نن رغلا یلته د وبارام دی کو نتا چې ډیر زبردست نصور خرڅای میږي دغنه پښتنه کی چې اخر کار په داسه سواجه د وسیلاته اسلام علیکم. وعلیکم السلام بارام صاحب. څنګه ریږي طبیعت ترې هر دای ټیک ټاک برابر یې شکر الحمدلله. ته په تل کې ګټ شته دی کون ډیر جوت مشهور دی د سواجه د نصور دی ویل تمره مشهور دی د کیږي زله به خو نه راچا نه زله به نه راچا هو ملاوټ نشته به کې او ان شاء الله تم کیوري وی پیرا راسته ملاو ملاوټ ستانه به کې لکه میشپل ملک کیز کی داسه چې ملاوټ کیز نه شته کې چې پنجاب کې ملاوټ سره و کی به کې او یو ملاوی دې یې ولا یو ملاوی دې تم نو ولا خاص کر مداخله دې پرا تمن کې میر جوړاوی ان شاء الله ملاوټ نه یې به کې دای تمن ول دای تمن ول دای او د نه راځي کیم دې دې یې ول دې کې شاد وا کس ما ریک صاحب چې ان شاء الله ریک شاید او پد او کیلو دې په دوا سواری به مشترا ان شاء الله ذمہ وار وی بریډ کړه دې کندورند پر بریاتم ان شاء الله ویو بکې شاه خدا غ زوی دې چې کیما دو خلق تلش کې وشه نمبر دې وشه چې دا پکیم دې ته چا نو ولدل چا خو روشي مو خاص کر دې کندای په لګه گیټ کې د اسکری بینګ سره درام دې کندای او خزینه او خانه او نمبر دې 0335 121 3232 نمبر دې په دغه باندې کانټیکټ کړای شي مې سره ملګری په دغه نمبر کانټیکټ کوم سره کړای شي و ډیر زبردست نه سورو په لګه ګټ د خاجي نو افغان دی کو نتا چې دلا ته ډیر زبردست کیپ ملاوي په داسې کیپ ته یورې اوچاوې د خدای په پازل کنا خپل مې رپشه داسې کا ژوا ژورې ځکه چې په داسې ډیر زبردست شای دی و ډیر زبردست خدای چې لا وانګ ما وانګ دی کا سبا لوسره راځي په داسې خپل هنه پېژو او بیا دې ویلا ته چې کیما دو داخلے